او بخونکي څښتن تعالی په نامه. سلامونه درنو زده کوونکو، په دې هیله چې ټول روغ رمټ اوسئ او د صحت جامه مو پرتن. موږ او تاسې په تیره جلسه یا ویډیو کې راغلو او دریم لوست مو د اووم ټولګي زده کړ. دا چې په اووم ټولګي کې په دریم یا څلورم لوست کې یاګانې وي. در درس چهارم یاها بود چې موږ یاګانې زده کړلې، نرمه یا، څرګنده یا، اوږده یا، همدې ترتیب سره امریه یا او تانیثه یا هم زورکیواله یا. په دې یاګانو باندې مو بحث وکړ، بالای یاها صحبت کردیم و کار کردیم. نن راځو او خپل پنځم لوست لولو. دا چې په پنځم لوست کې به څه شی ولرو یو ځای یې ګورو. پنځم لوست درس پنجم، غوره ویناوی، سخنان پسندیده. ویناوی، سخنان غوره، برتر، خوبتر، پسندیده یا بهتر. پس در این درس چی رو یاد میگیریم؟ موخی چی دی؟ اهداف ما چی هست؟ موږ او تاسې براشو ما و شما میاییم او د غوره ویناو په مفهوم باندې به پوه سو. چې غوره ویناوی څه معنا او مفهوم لري. غوره وینا څه ته وایي؟ غوره وینا څوک وایي او د چا لخوا ویل کیږي او ولې ویل کیږي؟ سخنان برتر به چی گفته میشه؟ کی میگه و برای چی میگه؟ این سخنان برتر را سخنان کی هست؟ این را یاد میگیریم، پښتو ژبه زده کوو او نوې کلمې هم زده کوو. او ځینې غوره ویناوې دي چې د هغوی کارونه په خپل ځای کې هم زده کوو. دا چې دغه غوره وینا چیرته په څه درد خوري دا به هم زده کړو. نو یو ځای را سره غوږ ونیسئ، پس یک جا گوش بگیرین تا دغه برخه زده کړئ تا که این بخش یا این درس را با هم یاد بگیرید. ما همه ما کله ناکله گاه ناگاهی با خپلو خبرو کې در حرفهای خود دلویانو او حکیمانو د خولې خبرې راوړو میآوریم. خولې خبرې یعنی حرفهای دهنشان را میاریم. از کیها را؟ از حکیما و بزرگا را میاریم. این کار را دیده لپاره برای از این کوو میکنیم چې خبرې مو که حرفهای ما را خلق ومني، مردم قبول کنه، یا پر خپل موخه او هدف ښه بیان کړای شو، یا اینی که هدف خود را خوب بیان کرده بتوانیم اونمو کلمه را، اونمو سخن را از کسی دیگه میگیم تا که هدف خود خوب بیان بکنیم. ده خبرو تا به این حرف ها غوره ویناوی وی سخنان پسندیده میگویند چې زیاتره د حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم حدیثونه او یا د نورو لویانو پوهانو خبری وي که بیشترشان احادیث حضرت محمد صلی الله علیه و سلم و حرفهای دانشمندان و بزرگان بودند. غوره ویناوی څه ته وایي؟ حرفهای برتر یا پسندیده به چی گفته می شود؟ موږ ولې په خپلو خبرو کې غوره ویناوی کاروو؟ ما چرا حرفهای برتر را یا پسندیده را در سخنان خود استفاده می کنیم؟ غوره ویناوی سخنان برتر د حضرت محمد صلی الله علیه و سلم یا حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم حدیث او د لویانو بزرگان پوهان و دانشمندان خبرو توایی به حرفایشان میگه. یعنی غوره ویناوی د حضرت محمد خبرو تا او د لویانو و پوهانو خبرو تا وای. هغه آن د کانی سنگ د کرخو خط به تیروی به مثل می باشد. یعنی او حرفها به مثل خط بالای سنگ است. شما ببینید در پشت سر ما دیوار است، اگر من ایره خط کنم با توش با قلم دوباره با رنگ کردن از بین میبرم. اگر من عینکم خط بندازه پس من میتونم که عینکم جدید بسازم. ایره خط او خط نیست، خط بالای سنگ به این معناست که خط بالای سنگ انداختن زیاد به راحتی پاک نمیشه و دیگه اگر یک بار بالای سنگ خط شد او دیگه اصلا از بین نمیره. و هدف کلمه ای هسته که قاطع هسته، یعنی که او حرف دیگه از او حرف کسی سرپیچی کرده نمیتونه. به این معنا که سخنان برتر سخنانی هستند که پخته شدن، یعنی همه قبول کردن و هیچ کس از او سرپیچی کرده نمیتونه. کله چی زمانی که پیو وینا که در یک سخن در یک گپ راوړل شي آورده شود نو خبری ته قوت ورکوي. پس به حرف ما قوت میده. پخوانوی پوهان و دانشمندان قدیم، پخوانوی قدیم
د خپل ژوند زندگی خود د تجربه او پوهې لمخې از روی علم و تجربه خود موږ ته یو شمیر ویناوی را پریږدي به ما یک تعداد سخنان را ماندن گذاشتن. موږ له دې ویناوو څخه ما از این سخنان په ژوند کې کار اخلو، د زندگی استفاده میکنیم. متلونه د غوره ویناوو څرګنده بیلګه ده. ضرب المثل ها که هست یک نمونه آشکاره، بیلگه نمونه څرګند آشکار، نمونه آشکار از سخنان پسندیده هست. موږ متلونه په تیرو ټولګیو کې هم لوستی دي. ما ضرب المثل ها رو در صنف ششم کار کردیم که فعلا هم باز یک کمک توضیحات میدیم. وګورئ ببینید که څوک اگر کسی چاته به کسی د درواغ و زیانونه په ګوته کوي، ضررهای دروغ را برش نشان میده، یعنی که په ګوته کوي یعنی انگشتنما میسازه، نو په خبرو کې ورته وایي پس در حرفای خود برایش میگه کوک بار تر منزل نرسیگی. کوک بار یعنی بار کج در منزل تا منزل نرسیگی نمیرسد. یا درواغ و مزل لنده یا هم منزل دروغ کوتاست. درست است؟ متلونه ضرب المثل ها پس چی هستند؟ متلونه ضرب المثل ها لنډی کوتاه جمله هستند، خو ډیره اما بسیار پراخ معنای وسیع که ځای شوی وی در آن جای شده می باشه، یعنی که بسیار معنای بزرگ ده می باشه. لاندی زیل څو غوره ویناوی چند سخنان برتر را در زیل در بیلگی پتوگه به قسم نمونه ولولی بخوانید. یعنی چند تا از نمونه های سخنان پسندیده را ما اینجا میخوانیم که در روبروش نوشتم شده که این سخن از کی هست. امانت ده رزق موجب ده او خیانت ده فقر. یعنی اگر کسی امانت داری کنه موجب رزق روزیش میشه، رزق روزیش زیاد میشه، و کسی که خیانت میکنه فقیر میشه. یک حدیث شریف است. خداوند آزادی هغه چاته ورکوي به آن کسی میدهد، هغه چاته به او کسی ورکوي میدهد. خداوند آزادی به کسی میده چی په لټه کې وي. لټه یعنی جستجو، که در جستجوش باشه. این سخن جین وستر هست. و هر ځای کې در هر جای چی است که هستید په یو کار بوخت اوسئ، به یک کار مصروف باشین، یعنی که بیکار نشینین. هانری فوریر گفتم دندی سرترسول انجام دادن وظیفه ویخ وجدان بیدار، پوه او آگاه زړه، قلب دانا و آگاه او باطنی مینه غواړي و محبت باطنی میخواه. یعنی اگر کسی که میخواه یک وظیفه را انجام بده او باید وجدان بیدار داشته باشه، یعنی که به وجدانی نکنه، قلب آگاه داشته باشه و محبت با اونو چی داشته باشه که او را کار کنه. کی گپ کی است؟ افلاطون است. مکه و پچا چی او باشی پتا، نکن بالای کسی که بالای خودت میشه. یا مثلا یک ضرب المثل دریره داریم که میگه چاکن در چاست، څه چې کری هغه بریبی، چیز را که کشت کنی همو را درو میکنی. یعنی اگر خوبی کنی خوبی میبینی و اگر بدی کنی بدی میبینی. یا مثلا د وچو لکه بل لانده همسوزی، از خاطر خشک تر هم میسوزد. معنایش است که اگر در یک اجتماع بعضی مردم اشتباه کنن، کارهای اشتباه را به پیش بگیرن، پس او آدمهای خوب هم امرش میسوزه، چون حکومت یک تصمیمی میگیره و تمام از او افراد میسوزن. از او خاطر ما باید متوجه باشیم. در اینجا چند لغت که میایه: کری کشت میکنی، ربی درو میکنی، وچو خشک لکبله به خاطر لانده تر سوزی میسوزد. یعنی شما در بالا حرف افلاطون رو شنیدیم. افلاطون څه ویلي؟ د دندې سرته رسول ویک وجدان په آواګه زړه او باطنی مینه غواړي. به این معنا که اگر من براتون ویدیو را جور میکنم، یعنی با تمام قدرت خود درست ترین کلمات را استفاده کنم و به شیوه درست به شما درس را ارائه کنم. در غیر صورت فقط به خاطر تبلیغات یا فقط به خاطر از اینکه من ویدیوهای باشه مشهور شوم، مرا کسی بشناسه، این باز وظیفه نمیشه، این باز فقط خودنمایی میشه و بس تمام. د متن لنډیز خلاصه متن:
پوهان، دانشمندان، لویان، بزرگان او هوښیاران و آدم‌های هوښیار د ژوند په بهیر کې در جریان زندگی ډېرې تجربه های زیاد او پوهی و دانش زیاد را لاسته راوړي به دست آورده اند. آنها دا ګټورې این حرفهای مفید را د تجربو له مخې از روی تجربیات خود کردند. پوی پوره ډاډ او باور درلود و به اونمو حرفهایشان اطمینان کامل و باور داشتند. سرگرد و واضح است چی دار از خبری که این گونه حرفها در هر چا لپاره ګټورې او سودمنې دي. برای هر کس سودمن یعنی مفید و سودآور هست. د انسانانو د ژوند تر ټولو غوره او ګټوره وخت در زندگی انسانها از همه کرده وقت مفید و برترشان همدا د تجربو ترلاسه کول دی. همین وقت تجربه به دست آوردن است چې د نورو لپاره که برای دیگران د سوکالی او هوسایی لاری چاری برابروي که راه و روش یا راه و چاره آرامش و راحتی را چی میسازه؟ برابر میسازه. په فعالیتونو کې در بخش فعالیت ها موږ دلته ځینې نور متلونه هم لرو، بعضی ضرب المثل های دیگر هم داریم. مثلا وای په یوه گل نه پسرلی کیږي، به یک گل بهار نمیشه. یک آدم اگر شهر پاک نگاه کنه اصلا پاک نمیشه. لیوه لاسه تک نخیجی، از یک دست صدا بیرون نمیشه. میره تا صبا متشور داده برم هیچ گپی نیست، ولی به مجرد که قسمی کنم صدا بیرون میشه. یعنی هیچ وقتی بین دو نفر جنگ میشه هیچ وقت ایره نگوین که فقط احمد ملامت است. نه، حتما محمود هم کدام گپی زده که اینجا جنگ خیسته. چی بخوری پخلو نوو بخوری پڅه. وقتی با دهنت بخوری پس با چی میخوری؟ هدفش چی است؟ یعنی اگر یک آدمی میخوای امروز تو کمک کنه خب کمک میکنه، اگر یک آدمی میخوای بر تو درس بده خب درس میده، ولی تو زاری نکن، ازش نخوای. پس میگه با این دهنی که میخوای از او بخوای که اینی کاره برای من انجام بده، برای من پول بده یا مثلا امروز من کمک کو، پس با چی او را میخوری یا هضم میکنی؟ کشپا تیاره ده منی پشمار دی. اگه شب تاریک هم هست بازم سیب به شمار است یا به حساب است. وروری بکو حساب ترمینزه. برادریم کنیم حسابم کنیم. اما برادر با برادر حسابش برابر، یعنی یکی دیگه که خدا تبا نسازیم. بل فعالیت که در فعالیت بعدی جمیل و زرغون دی. جمیل و زرغون میگه که تاسو چیری اوسی؟ شما در کجا زندگی میکنید؟ زه په جبل سراج کې اوسم، ته چیرې اوسې؟ من در جبل سراج زندگی میکنم، تو کجا زندگی میکنی؟ زما کور په ارغنداب کې و خو اوس جبل سراج ته راغلی دی. خانه ما در ارغنداب بود ولی حالا در جبل سراج آمده یا در جبل سراج آمده. لاندې کلمې وایي، کلمه ها رو ببینید. د کاڼي کرښې، خط سنگ، وینا، سخن، څرګنده، آشکار، کوه، کج، پراخه، وسیع، ګټور، مفید، ډاډ، مطمئن، سوکالی، آرامی، هوسایی، آسودگی، آرامش، لټه، جستجو، بخت، مصروف، دنده، وظیفه، مینه، محبت، علاقه، ریبل، درو کردن، وچ، خشک، لانده، تر. و اینجا میاییم که خانه خالی ها رو برای ما داده. این خانه خالی ها رو نظر به کتابتون میتونید که راحت پر بکنید. غوروی نوی د کانو د کرخو په څیر وي. سخنان برتر مثل خط بالای سنگ است. پایین تر میم د میرویس نیکه وینا ده. سخن میرویس نیکه هست که میگه عقل و حکمت یوازی په ناز و نعمت کې نوی. عقل و حکمت تنها در ناز و نعمت نیست. مثلا ما بگویم یک آدمی که پیسه دار هسته و عقلم داره، نه، میگه این گپ نیسته. او نه یوازی د نعمت خواندانو په موضوع کې ځای لري و نه هم تنها در مغز افرادی هست که دارای نعمت هستند. خداوند برش زیباییم داده پس عقلم داده، نه، اینطورم نیست. زموږ په غرو کې هم عاقلان او حکیمان شته. ما در کوه ها هم عاقل و حکیم داریم. به این معناست که ما نباید انسانها را با زندگی ظاهریشان قضاوت بکنیم که بگوییم ولی خانیش بسیار مقبول است، فرنیچر داره و فرش داره و خوب داره بد داره ولی عقلش صفر است. پس این سخن میرویس نیکه هست که در هر جای و در هر مکان میتونیم که
چی داشته باشیم؟ افراد هوشیار و لایق را داشته باشیم، با عقل را داشته باشیم. دا زموږ د تاسې لوست ای بود درس ما و شما چې موږ ولوستل که ما با هم خواندیم و کار کردیم. که چیرته پوښتنه لري، اگر سوال می داشته باشین بیا کولای شئ چې په کومنټ کې راڅخه وپوښتئ. تر بیا ښه وخت او ښې چارې.